الى ك دا باسي غبي کله چې تاسو بازار ته لاړ شئ یو ځای ته لاړ شئ تاسو مې نو ساتو راغون شي تصویران سره وباسي هغه ټیم سم خوشحالي مه سوي یاره جی ډیر زیات خوشحالي خبرې ځکه چې کله تاسو زګی کې قدر ملاويږي عزت ته ملاويږي خطر ته راغون شي د سې ګیدرینګ د توشن یقینا دا ډیره د فخر خبره ده خوشحالي خبره ده چې خلک تاسو سره دومره مینه کوي تصویران وباسي تاسو سره ویډیوګانې جوړي او نو زم دې نه بل کټه خوشحالي او د احساس خبره نشته الى ك دابا سي غبي